السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و مغفرت و محترم ستنه کړی د چمور لا افغانستان څخه د حجان مبارکان و مدینه منورې توړي نو موږ به هم لا افغانستان څخه حرام توړو نو محترمه فقای کرام وای وای کڅوک حرم مکی ته داخليږي یا د عمره پنیت یا د حج پنیت نو پراغه باندې احرام واجب دی ارشاد ساری سبحانه وشتمه دا چې تاسو مدینه منورې ته ځی بیا حرامه تړي کما چې مو رسول الله صلی الله علیه وسلم زیارت وکړي شپې مو پرس ولې مې چې کوم مخ مکې مکرمې ته ځي بیا د مدینې منورې څخه چې هلته میقات معلوم دی دغه ځای څخه احرام ونه تړي. را به سو دې خبرې ته چې حاجي ته اول وار حج کول پکار دي که د رسول الله صلی الله علیه وسلم زیارت کول پکار دي؟ د امام سره امام صاحب رحمت الله علیه مبارک څخه یو روایت راغلی دی حسن رحمت الله علیه وایي که حج پرځي و نو بیا دې اول حج وکړي وروسته دې بیا د مدینې د جنان زیارت ته ولاړ شي، او که نفلي و بیا دې اختیارمند دي که هلته ځي که هلته ځي. نو داسې چې تاسې له افغانستان څخه راځئ په دې کې ستاسو اختیار نشته، کمپنۍ والا مو راوړي، نو څه مشکل نه لري، د رسول الله صلی الله علیه وسلم زیارت وکړي بیا له هغه بعد حج وکړي. ملک رحمت الله علیه په ارشاد ساری صفحه 324 فصل په زیارت سید المرسلین صلی الله علیه وسلم هغه وایي اهل شام خلق که راتیریږي پر مدینه منوره باندې هغه دې نو زیارت کوي، نو که زیارت پرېښوي نو دا بې ادبي ده، او رسول الله صلی الله علیه وسلم دې وسیله کړي الله لره چې یا رب ته زموږ مناسب د حج قبول که. او کم ورونه چې حج وکړي بیا ځي نو هغه له ګناهو پاک شول، د رسول الله صلی الله علیه وسلم برک حضور ته به ورسي، نو خپله دا ښه خوند راکوي چې سړی هلته پاک شي بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته ورسي، نو به هغه ادب الله سړی ته په برخه کړي، د هغه په یو ذات څخه به الله سړی برخمن کړي. او دا چې بعضې کمپنیان یا حجان مخکې وړي د هغو بیا یو خپل مطلب وي چې په کښې یې سهولت وي د ځان په خاطر، نو کمپنۍ والا دې کوشش وکړي او حکومتونه دې کوشش وکړي چې د حجاجو مبارکانو حجونه پر هغه طریقه باندې وسي چې هغه شریعت وړاندې کړي دي. نو محترمه احرام مه تړه مدینه منوره کې چې مو شپې پراس ولې، نو له هغه څخه بعد بیا احرام وتړئ، او پلار باندې بیا ډیر ذکر کوي، درود ډیر وایست او الله ته وژاړي چې یا رب ستا د حبیب کور ته درځو خو ګناه لړلي یو، ته مو پاک چې پاک ورسو، او رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک په موږ باندې ما په تکلیفوه، ځکه انبیا علیهم الصلات وسلام باندې د دې ګناهو بوی ورځي، پر اولیاء الله تعالی باندې د دې ګناهو بوی ورځي. نو ځکه مشایخ وایي وایي سړی چې د خپل مرسل زیارت ته ورځي نو هغه دې ښه توبه وکاږي، استغفار دې ډېر وایي، ذکر دې ډېر کوي، درود ډېر وایي، د ستا د ګناهو په بدبوي هغه مه پازابوه. نو حجاجو مبارکانو تاسو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زیارت ته اول وار ورځئ نو پر لار ډېر عجزي کوي، ډېر عجزي کوي چې الله مو تر هغه ځای ورپاک پاکوونکی خو الله دی، بخښونکی الله دی، مغفرت کوونکی الله دی، بخشش کوونکی الله دی. لکه څنګه چې څوک په حرم مکی کې پاکوي دغه رنګه مو له افغانستان څخه چې د مدینې پر لار باندې روان یاست هم مو پاکوي، ډېر په عاجزي ډېر په محبت به روان یاست. بیا به انشاءالله په ادب د زیارت مبارک در واستومه، سترګې به مو له اوښکو ډکې وي، په زړه کې به مو بیره او خوف وي، او دا هغه مځکه ده چې صحابه کرام مبارکان ورباندې ګرځېدلی دي، دا هغه مځکه ده چې ابوبکر صدیق راته نه ورباندې ګرځېدلی دي، دا هغه مځکه ده چې عمر رضی الله تعالی عنه ورباندې ګرځېدلی دي. تاسو اوس بلډنګان وو، اوس موټران وو، اوس خلکو ته مه ګورئ، تاسو د پخوا تصور او خیالات په ذهن کې راولي چې دالته به صحابه کرام وه، اوښان به تړلي وه، اسان به هلته ولاړ وه، دلته د مینې فضا د محبت فضا وه، د معرفت فضا وه، د ادب فضا وه، دلته د صحابه کرامو حضور و، د رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور و، اهل بیت مبارکان وه، امهات المؤمنین وې، دلته ډیر صحابه کرام په جنت البقیع کې ښخ دي. دا هغه مځکه ده چې پر مخ د مځکې هغه شرافت والا عزت والا مکان مدینه المنوره ده. نو تاسې به په ډیره مینه او په ادب باندې ورځئ، نو به مو الله جل جلاله
د خپل رحمت په څپو کې ونغاړي، د پازل په څپو کې به مو ونغاړي، د رحمت په څپو کې به مو ونغاړي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.